او په دې خطبه کې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خپل امت ته د رمضان المبارک په دې میاشت کې د 4 اعمالو د زیاتو کولو د ډیرو کولو حکم کړی دی چې په روژه مبارکه کې دا 4 کارونه ډیر زیات کوي. معارف الاسلام اداره دا روایت امام ابن خزیمه رحمه الله په خپل صحیح کې راخستی دی او دا شان په شعب الایمان کې هم امام بیهقی رحمه الله په 3 جلد کې نقل کړی او په کنز العمال کې هم راځي. محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم یو خطبه صحابه ته اورولې ده. د خطبه په آخر کې دا د 4 کارونو حکم کړی. فاستكثروا فيه من 4 خصال. 4 کارونه د رمضان المبارک په دې میاشت کې زیات کوي. په دې کې 2 خصلتونه داسې دي ترضون بهما ربکم چې په دې 2 خصلتونو به تاسو خپل الله جل جلاله خوشاله کوي، هغه به د ځان نه راضي کوي. وخصلتین لا غنى بكم عنهما. 2 داسې خصلتونه دي چې د هغه نه تاسې چاره هم نه لري، د هغه نه تاسې غنا هم نه لري، ضرورت مو ورته ډیر دی. هغه اولنی 2 خصلتونه 2 کارونه چې په هغه باندې موږ الله رب العالمین راضي کولی سو، خوشحاله کولی سو. فشهادة ان لا اله الا الله. اول عمل دا چې د شهادت کلمه لا اله الا الله دا به ډیره زیاته وایو. د دې حکم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم کړی دی چې څومره انسان وخت پیدا کوي، موقع پیدا کوي، ژبه یې په دې ذکر باندې لنده وي چې لا اله الا الله. دا ذکر خو د نورو ښځو ټولو زده دی. دا یو عمل سو، یو خصلت سو. دویم دا وتستغفرونه. د الله رب العالمین څخه په دې رمضان کې مغفرت ډیر زیات غواړي، استغفار ډیر زیات وایست. اسانه استغفار دا دی، هر وخت ته ویلی سي، سخت نه دی. استغفر الله العظیم. دا استغفار زیات در سره وایه. دا که ته په کار باندې اخته که یو ځای روانې، دا استغفار پر خپله ژبه جاری وساته. دا هغه 2 عملونه سول چې په دې باندې الله رب العالمین راضي کولی سو. واما اللتان لا غنى بكم عنهما. 2 نور داسې کارونه او خصلتونه چې د هغه څخه هم موږ چاره نه لرو، چې د الله رب العالمین څخه هغه باید وغواړو، هغه ډیر ضروري دي. اول د هغوی څخه دا دی فتسألون الله الجنه. د الله رب العالمین څخه ډیر زیات سوالونه کوي په دې رمضان المبارک کې د جنت، چې الله رب العالمین درته جنت درکړي. هر وخت د پیشلمي په وخت کې، د څاښت په وخت کې، د لمونځونو څخه وروسته، د روژه مات په وخت باندې، د تراویحو څخه بعد الله رب العالمین څخه دا سوال کوي چې الله په خپل احسان او فضل باندې جنت راکړي. کله دعا قبول شول او دغه وختونه د دعا قبولېدلو دي، الله رب العالمین به درته جنت درکړي. آخري عمل دا وتعوذون به من النار. د الله رب العالمین څخه په دې رمضان المبارک کې د جهنم د اور څخه ډیره زیاته پناه غواړي، او دا سوال هم ورسره کوي چې یا الله د جهنم له سختۍ، له اور او تکالیف او له عذاب مې په امان او محفوظ وساتې. نو دا 4 خصلتونه سول چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د دې حکم خپل امت ته کړی دی. نو باید موږ او تاسې په رمضان المبارک کې دغه 4 کارونه، دا 4 اعمال ډیر زیات وکړو. درنو اوریدونکو، تاسو د مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب و اصلاحي بیان ته غوږ واست چې د معارف الاسلام ادارې لخوا نشر سو.